علیکم زما د یوټیوب او د فیسبوک د ټیک ټاک یارانو باندې اونډه راغې او ما چې دې ملګرو سره شیر کړو. ډېر ښکلی دی، ډېر مزهناک او ښایسته ګاړه دی. دا ټیر ریم پکې دي او تاسو لیدلی شئ، هلک ډېر ښکلی دی. دنده د ښایي انټیریر دنده انټیریر دي، تاسو یې کتلی شئ. چاته پکاري په مټر روډ په زخیله سوات کار لاین موټر پارکینګ کې به درته میلاویږي. ټیک کار لاین خواجه خیل سواد کې به ته میلاویږي. اړه تاسو لیدلی شئ وروره، ډېر ښکلی مزهناک او ښه ګاړه دی. فرنټ کتلی شئ، فرنټ دی وروره. او په مټر روډ خواجه خیل سوات کار لاین موټرس پارکینګ کې میلاویږي.